السلام علیکم ګرانو کو زه مات خان تاسو کولای سماج نیوز نن موږ سره یو ځل بیا خان بابا تاسو ته په سماج نیوز په شیشه باندې موجود دي دوی سره موږ خبرې اترې کوو موږ سره سین سماج نیوز السلام علیکم سر وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم لول خو تاسو برد الله او الله نستاسو ټیم دې سماج نیوز والا شکریا ادا کوم زړه کوم نشته تاسو یو سړی پسو ګرځي او خیر خبر یو کې خلک تاسو خبره بار لرشي دا یو ډیره بهتره خبره څوک پوه شي خیر سړی پوه شي چې کومه کړي نو هغه نه پوهېږي نو بس دا زه ستاسو دا ډېر شکریا ادا کوم نو په دې باندې ایماندار سر افسر اکشن هم وایي چې تاسو دا خبره وسی خان بابا تاسو نه یو پوښتنه لرم آیا دا کم بجټ چې ور دې باره کې تاسو خپل عوام متاسف پیغام ورکوئ دې عوامو ته خو زه دا پیغام ورکوم چې پاکستان ډېر په خساره کې روان دی او تر اوسه پورې پاکستان کې پیسې نشته او هغه خزانې دې خلکو خالی کړي دي تاسو ته پته چې دی وړي دي وروره هغه باریخې دي نو چې دی ورته کېناستل حکمرانان دی راغلي نو پاکستان خالی دی او د قرضې هم دی نو دا خلکو ته عوامو ته اپیل کوم چې یو سړی په خپل کور قرضه راشي چې خلاص کړي موږ به لږه ګزاره کوو که سخته ده که نرمه ده تېرو به دا به دې ته ما اپیل دی چې دا بار مر دا قرضې مرضې موږ نه خلاص شي نو موږ به روان شو دې عوامو ته دا اپیل کوم خان بابا یو بل پښتنه تاسو نظرم چې آیا اوس په بیګانی دغه کې دا سنجیم ګرانه شوی لري دې ته ګرانه دې بار کې تاسو عوام متاسب ورکوي څه پیغام دې عوام ته دا پیغام ورکوم چې دا ډالر دی دا د اوس نه نو د نن 15 سزه مخ کې د دې आवाज و چې ډالر بو چتیږي نو چې ډالر چتیږي نو زمونږ منګي خامه خارادي نو دا خو دې عوام ته دې وجهم چې تاغه سره مویدی داسې دي کوي چې په دې ډالر بو چتیږي کبي بنا نو په دې وجه باندې موږ بیا خو موږ څه څوک امداد مدد هم نشي کولی نو دې وخت کې به دا خلکو منل چې څوک دا موږ د قرض راکړي اسره اخره کې پښتنو خان مو اخره کې تاسو عوامو ته خپل مردان مینوالو ته خپل ننګیالو پښتنو ته اخره کې تاسو پیغام ورکوئ پیغام دمه د مردان خلکو ته دا دی چې دا ول خو زه تاسو ته مچ دي سیاسي خلکو پس نور مګر دی تا مت پرس خلق تی لکدا لخپل مطلب کوي هر یو ککې نه ستاسو مخ کې ویم اوس مې په خیبر پختونخوا کې کنيشل پارټي دا ک جماعت اسلامي دی ک هر یو پارټي دا خپل مطلب لټای تا ته وای چې دا عمران خان د ګرانی دوسته پلانینګ نه دا درو خبر نه نه عمران خان لوسته دا نه چارو ته دوم دی خلق وروسته د پم باندې دا کم خلق چې دمو مشرانو مخ کې دی خلق پم وروسته دا دی خلق پم باندې شتکړه نو موږ دا ګرانی په موږ باندې ذکر آله د خلکو ته اپیل کوم چې د خلکو سره نه ګرځي او د خلکو په سیواد نو چې ان شاء الله که خیری دا 15 کاله پرې دا وي تاسو ګوره یو کال دو سخت وي او ان شاء الله واپس به ټول پاکستان بچي بچي خوشحالي د عوامو ته دا اپیل چې د خلکو په سم ګرځي ډیر مننه جی ګرانو کو تاسو قتل خان بابا ډیر خپل خبرې ترو ان شاء الله تاسو لک صبر وکړئ لک دغه وکړئ دونه صبر هم کړئ ان شاء الله هر څه به ټیک شي نو دې سره زمونږ د پروګرام مسره ته ځي حیات لور کې عزت د الله په امان से पहले